درمنو سلامونه او احترامات یو سحر په اسلام آباد کې چونکی یخ ډیر دی باران شوه دی نو که زدا سی په دې کوټ کې پټه ما او ځان میرا ګور کړه دی مدا به یخ او باران وځي یو مارننګ واک دی په اسلام آباد کې نن درته د ابن سینا روډ یو سو جلکې خیمه د ټول اسلام آباد کې اور کول بګران شي پر سحر سحر دا واک اسلام آباد کې بیا دلته د انسانانو او بیا په تیره تیره د پښتنو سحل دی دغه به درته خیمه ما سره وروک اسلام آباد شاه غټ غټ خلک په پیسو اخلي سرو سپینو بدل نه کو په رنګ دا غنم رنګ ملنګ او اسلام آباد باندې مین شو یار قبرجن شو پیښور ته ناراضی نه منو د سحر په واکې ما څه ګوري چې نه ګوري زما پښتون مزدور های های په سره غرمه د کوره روکا کور ته راځه به دې ما بدنامه وینه په اسلام آباد کې هم پښتون دغه بیلچې او کشۍ ته ناست دی موږ فکر کوو چې په اسلام آباد کې به پښتون ښه شي خو پښتون عجز دلته هم هغه خواره ورځ راوړې ده ای زما وروره دا راته وایي چې ته د کوم ځای د کوم ځای دی زړه سره د ماما د جان سره مومندو نه دلته راغلی نو څومره وخت دی شو اسلام آباد کې خا ونه وینه ته لکه دلته راغلی نو د ستان مینه چې ته ستان میوې د هغې نه ته راغلی نو اوسه پورې څه ښه نه شوې کاکا ګله خا نو مزدوري تېر حکومتونو کې ښه وه که دې کې ښه ده خا مزدور غریب لکه ښه نه شو نو کور ماشومان ټول د سره دلته دي که هغوله ځای راځي هلته مومندو ته ښه ځای راځئ څو وخت بعد ځې کور ته څه مزدوري کېږي په دغه دوه میاشتو کې کور ته څه وړي اسلام آباد خو ډېر لوی ښار دی نو په دې کې پښتانه ولې ښه نه شو ها سبق دې ویلی دی که نه څمه پورې میټرک باوجود هم لکه څه د کشۍ مزدوري د حکومت دله څه دغه در نه کو نوکري موکري څه شي او ته د کوم ځای دړګیا دا دا د پښتنو حل دی دا ګوره راوله راوله دا اوس ګوره راځي هم نه ګوره د زړه سره خپله خبره خو کوئ که نه دا سړی راته څه د کار ښکاري نو دا راته ووایه چې څه خوند یې وکړو که نه دې مزدوري سره ته جوړ کړه هېڅ خوند یې ونه کړو او د عمران خان دله څه ګټه مټه راوړه په دې نوي حکومت کې تبدیلۍ کې هېڅ خوند یې ونه کړو نو دا به څه کېږي د پښتنو یاره دا خو په کراچۍ کې هم مزدور دی په دوبۍ کې هم مزدور دی په قطر کې هم مزدور دی د اسلام آباد ته رالم ما ویش اداره د ملک پلازمینه ده سر خار دی دلته به ښیي دلته هم تاسو دال دی چېرته ښه پښتانه په کې هم شته که نه شته ها هغو تاسو سره څه مرسته کوي دلته چې کوم ښه پښتانه دي پښتو مختو پکې پاتې ده که نه پښتو مختو سر خوړلی دی ها هغه پښتونولي او هغه سیزونه اوس نه بیا چې کله سړی غټې څوکۍ ته ورسي زما واک لا دوام لري ګیر چاپېره د مزدورانو یو لړۍ هم ناسته ده هغه تاسو لیدی شئ ښکاري دلته هم دا مزدوران ناست دي او زما پوره پوره یقین دی چې دا به هم پښتانه وي یا به بلوچ وي او دا لا سحر سحر دی نو زه دا روډ کراس کومه په ویډیو کې د هغې بخښنه غواړم خو لا دومره رش نشته دی بالکل سحر نور لا سیره نه ده والې په اسلام آباد کې د افق نور به له خیبره خیژي ګنې ورخیژم اسمانونه شلوم او که دې زما شړۍ ته لاس واچو زه خو هغه یم چې شالونه شلوم د اجمل بابا شعر دی خدای دې وکړي چې خطا مې نه ویلې په واک واک کې منو دې وجنه کله کله سامې هم خطا شي او شعر رانه هم خطا شي نو مخکې به ځو ګورو کنسټرکشن هم روان دی په شا باندې اسلام آباد خو آباد دی خو نور هم آبادېږي او ښار یې د ګلونو په اور اوسېږو ښه یې په چل ولې اسلام آباد کړلی نو
ده كلها غاني خلت لجدي اسلام اباد كل اخي ديزي جهروغاني في وحيد او مخي بزو شير ديزي ده كلها غاني نوري ترتاسو در برس اسلام اباد كي ميرا ياد شو جنائي پسر پڑوني سپن مخ پاک وينا مادر خوي سمازا سپی بده مات کی مسافر بد گنی نا زمکھو دا اسمانو ددے تول جہان جہانو ددے مال خوب نرازی پخوا کی پخوا کے میں جانانو ددے دا دې عمر گچی گاډی دا صدرګې لاندې پروت دې ټکرې او دې په اسلام آباد کې کیلي خرڅې کیلي اوس پته نشته چې دا سړې چرته دې چې د کیلو د درزن پختنه تي وکړو تو لا هغه سره روانې ما زما واک دوام لري او په واک واک باندې ای صاحب سلام علیکم پختنی پختنی اچھا کہاں سے آپ پنجاب سے تو یہ کتنے کا آپ اس کا درجن کتنے کا ہے اچھا اچھا اور کہاں سے آپ یہ لا کر منڈی موڑ سے اچھا تو کس طرح آج کل مزدوری کس طرح چل رہا ہے یار یہ لوگ کہتے ہیں کہ آلات ٹھیک نہیں ہے بس یہ مزدوری ٹھیک سے نہیں چل رہی اسلام آباد میں بس کیا کریں مزدوری کا تو نہیں پوچھتا آج کل حکومت بیڑے غرق کر اچھا عمران خان کی حکومت بیڑے غرق کر دیا مزدور لوگوں کا اچھا نہیں تو یہ تو تبدیلی کا نعرہ لگاتا تھا کہ ہم تبدیلی لائیں گے مزدوروں کو فیسلٹیز دیں گے اچھا دیکھ رہے ہر بندہ ہی رو رہا ہے اسلام آباد انٹرنیشنل شہر ہے ہاں ہاں بالکل یہ تو نہیں کام کر رہا اچھا اچھا یعنی غریب جو ہے وہ چاہے پنجابی ہے سندھی ہے پٹھان ہے وہ بےچارہ برباد ہے اس حکومت میں اچھا تو کیا کرنا ہوگا آپ لوگوں نے اس سے پچھلے جو حکومتیں تھیں اس میں کس طرح تھا مزدوری اور اب کس طرح ہے بس پچھلے حکومتوں میں جو کچھ بھی تھا اس میں مزدوری رکھی اچھا ادھر تو آپ دیکھ رہے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے ابھی ہاں ہاں کام بھی چیز رہے چاہ رہا اور اوپر سے گائے تو آسمان سے باتیں کرتی چلے خوش رہے بھائی تھینک یو سو مچ اللہ آپ کو خوش رکھے قدر منو دا یو غریب پنجابی ہو بدے ملک کے پنجابی دے او کا پختون دے کا بلوچ دے کا سندھے دے خوش غریب دے کا نا نو آغا جز بے حل دے او دو بدا توپی بے پزان دا والا ما زان با گر را گر خود دلتا ماشی ماشی ہم دی بوٹی موٹی دی دا میں چھتا مات نکی اسلام آباد ماشی ہم دا عام ماشی پا نسبت بانے زورا ہو رہی او ٹکی دیر زیاد اسلام علیکم چاچو دا خلق ملک روان دی گلی والا سنگے خی جانا نا ٹک ٹاک خوشحالا بس گرزی را گرزی دی او اسلام آباد کی گورے پختان دیر دی دا مزدوران دی کم خلق دی کنا نو آغا بدن دی او بہر حال مارننگ واک میں کھو نو دا موسم را تم دیر خوند را کنور دی کدا سی سخاص مدا نشت دی او دا دیزے دی لوی لوی بنگلو را تم دیر خوند را کن ہلو ہلو نمائی چھ دا تاسو سر شریک کما مخی بومزو مارننگ واک بس منگ دوام لری لا در منو پا اسلام آباد کے دا وگو یو ریڑا دا اور چھ بلی گی لوگے خیجی دا بی لوگی لمبے زما دا زرن زینا او دا با زما پختن رور سو شے بو کے لانی نیمی نیبا دے دی بڑت ور خیجی او دا بدا سے ٹسی گی چھ ٹکار ہے باتی خیجی بہر حال رو را خوشحال شے جوندی را تو سے او زبا خپل دا واک جاری ساتما او تاسو خپل کارو نہ کوئی خان دا اللہ پا امان دا زمنگا واک لا روان دے دا واک ٹریک دیر خیستا جوڑ شوے دے او اسی دا وی چھ دا واک چیز بد نہ دے واک پا خپل دے باندے دیر مهم عمل دے دا واک سرا دا انسان صحت مینٹل ہیلتھ او جسمانی ہم انسان دیر ایکٹیو ہی مازغی کاروں دیر خکی نو دا ہم جاری ساتل پکار دی در منو واک واک اینڈ واک ما تا دا استاد کرن خان سوچ چیز منگ دا سندری استاز دے
داغه خبر را دی چې په قیوم سټیډیم کې مونږ واکو او ناغوي چې ځوانه څومره چې وګرځي کنه په دې سمکه یعنی واکو کې نو دومره به وګرځي یعنی لایف سپیل به دې وګرځي ژوند به ښه شي یعنی صحت به میلاو شي او څومره چې وي کېناستی یا سمداستی دومره به یا کېنی او یا به سملی دغسې د واک په اړه باندې ډېر محترم رفت الله او رکزی صاحب څوک چې زمونږ د صحافت استاذ دی سینیئر جرنلسٹ دی هغه وایي چې واک کول کمیټمنټ او ډیووشن غواړي ځان کمول ځان مینټین ساتل هغه وایي چې دا د دې مترادف دي لکه چې خپلې غوښې خوري خپلې غوښې نو واقع چې دا ډېر لوی کمیټمنټ غواړي دغه ویډیو د واک باره کې دا واک انتهایی مهم دی هغه که مینټل هیلتھ شو فزیکل هیلتھ شو وټ ایور شو ستا پوره خو بعضې خلک به وایي ملګري چې یاره لکه پښتانه خو اکثر مزدوران دي غریبانان دي نو هغه به وایي چې واک ته مونږ ته خبره کې خو به هر حال خبره دا ده چې د هغو نه بښنه غواړم دا د هغو دپاره نه د هغو هر وخت هلته واک کې دي دغه احساس دی مونږ ته خو هغه ملګري چې هغه آفس کې دنده لري بل څه بزنس کوي ګرځېد په ګډیر نه په آرام ده څوکۍ باندې ناسې ټول عمر نو هغو دپاره دغه ډېره مهمه ده چې د ښه کار کولو دپاره واک ایکسرسایز دا انتهایی مهم دی نو داسې نه چې هغه ملګري شته خاطر درون کې چې یې سړیا مونږ خو په مزدورو پسې رکو بسره غرمه د کوره رکه کور ته راځه به دې ما بدنامه وینه مونږ به څه واک وکړو به هر حال دا د خدای ویش دی د دنیا نظام دی څوک پنځه شپږ میله ګرځي واک کوي چې خېټه کمه کړي او څوک پنځه شپږ میله د رزق په درک کې ګرځي چې خېټه ډکه کړي د دوه وخته ډوډۍ ورته میلاو شي زمونږ واک به دوام لري او موسم کې نور خوږوالی را پیدا کېږي کېدای شي درنګ ساعت له اسمان ډک جام په لاس تینده کوخوري او داسې په شیبو شیبو راوورېږي بارانه نور هم په شیبو شیبو راوورېږه هغې له خوند ورکوي ډېر د بارانونو موسم وخت به جاري دا سحر اوس تقریبا په ختمېدو دی زندگی رو رو روانېږي څوک به سکولونو ته ځي څوک به کالجز ته ځي څوک به پوهنتون ته ځي او څوک به په سور ګاډي کې ځي څوک به په سپین ګاډي کې ځي او څوک به په موټر سایکل باندې ځي نو خار کې روانه زندگی ده زړګی څه دی خو سپرلی پکې اوسیږي ستا یادونه ځي راځي پکې اوسیږي او یاره ستاسو کور هم نیم اسلام آباد دی څوک نه څوک افسر شاهي پکې اوسیږي د واک شیبې بیخي را په کمېدو باندې دي او زه اوس روان یمه د خپل منزل مقصود په لور باندې ملګری راته که سره چترال ښکاري دی هم را روان دی السلام علیکم بھائی کیسے ہو ٹھیک ٹھاک کیریت خوش رہے او او دا سمنگا دا واک اخری شیبے وی سلے لا تیز شوا دا اسمان پسر کے خر ٹھیک ٹھاک رتا دا او مخ کے ردینا چھ باران مارا لان دیتی زان بلی جنگڑی طرح سوما چھ سدہ باران نپڑ شما خو داسې نه چې د بارانه پټ شم او د ناوې لاندې مې شپه شي بیا هم د نن واک په دغه ځای باندې پای ته رسي او دغه غوښتنه بیا هم ده چې هغه ملګري چې په ذهني ناروغو کې دي د صحت په ناروغو کې دي یوازینۍ او ښکلې لار چې ده نو هغه واک دی دې سره که دا چېرته مونږ یوازې ځانه نه زمونږ میندې زمونږ خویندې زمونږ ښځې په کورونو کې هغو هم هر ماقام د واک دغه تابعه کوي کورني جنګونه لانجې قصې دا به هم ختمې ذهن فرش رښتیا خبره ده ګورې نو بهر هل دغه څه مهم څیزونه دي باید په دې مونږ عمل وکړو او زه به درنه اجازت غواړم د الله په امان.